دا بعض احکام د طلاق ذکر کړي. اے مومنانو اذا نکحتم المؤمنات چې کله نکاح کوي د مؤمناتو زنانو سره ثم طلقتموهن بیا دوی له طلاق ورکړئ تاسو من قبل ان تمسون پخوا د مسکولنا د نزدېکت نه مخکې نو دا مثال د بیا د باینو طلاق دی. رجائی قبل المسیس دا حکم د باینو دی. څنګه په باینو کې طلاق دا دغه چې کوم دی هغه جو بینونت چې دی دا راشي جدائی چې کوم دی دا راشي انو تاسو له په دې باندې بیا عدت نشته دی. بې عدته دا جدا شو تعتدونها چې تاسو عدت تیروئ دی لره او شمیرئ فمتعوهن دی له متعور کوي متعت الطلاق وسرحوهن پرې په سراحن جمیلا پر جمیل سر بلا زرارن بی ضرر. یا نبیو اے نبی علیہ السلام ان احللنا لك ازواجك اللاتي آتيت اجورهن بے شک ما حلال کی ساده پارا ازواج مطهرات تا ورکی تا اجور مہرون دی مامر کمینو کا اچ مالکان خلاص تا کمار قبطی شولا جویری شولا مما فعل الله عليك اچ گرو فعل الله پتابانی غنیمت او فے کے راغلی دی وبنات عماتک او بنات د تر بنات عمک او لونه د ترستا ترلی سرم نکاح جائز دی وبنات عماتک او لونه د ترورانو ترور سر نکاح جائز دی وبنات خالک او لونه د ماسی لون سره د سرم نکاح جائز دی وبنات خالا بخد ماما لونه د ماما وبنات خالاتک او لونه د ماسیګانو سره ایلون سره نکاح جائز دی. اللاتی هاجرن معک اغه بنات چې هجرت کړی وي تا سره ځکه چې هجرت چره د عالم د اسلام او د ایمان وا وامرأة مؤمنه په شرط دی یو امرأه مؤمنه دام تعالی حلال ده ان وهبت نفسها کداو بخی نفس ول للنبي نبی علیہ السلام تا ان اراد النبی کہ نبی علیہ السلام استنکحها چې نکاح کی د دې سره خاطلک من دون المؤمنین خالص تا د پارا ما سوا د مؤمنانو نه دام جائز ده. دین ازن علماء معلومی چې نکاح په لفظ د هبه سره دا خاص په نبی علیہ السلام پوری. احناف وای چې کم شی موجود په د تملیک د عین دی نو هغه سره نکاح چې کوم دی صحیح جائز صحیح دی. دلته مراد د خصوصیت نه خصوصیت د نکاح بلا مہر چې بغیر د مہر نه د عام مومنانو په نکاح کې به مہر خامخاوي یا به مہر مثل وي یا به مہر مسماوي خو سبوي که دوړ مو صورت نه جوړيږي نو الته متابعه واجبي التبیا به ته نکاح کې ابتغاء بالمال دا ضروری دی. احل لكم ما وراء ذلكم ان تبتغوا باموالكم چې تاسو ابتغاء خپل اموال سره داو کینو. قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم علمو موږ چې موږ فرض کړی دی په دې باندې په شان د ازواج کې دینه معلومه شولا چې مہر چې کوم دی د دې مقررتیا شوی دا ته خدای په علم کې مقرر دی. باقی د آیات مجمل شو داغه تفسیر حدیث نمای چې مہر کم د 10 روپو نه نشته دی 10 روپو نه مہر کم نه ته کله 10 روپو په عوض کې لاس پرې کیږي د غلنا نو د اندام مقابله کې دار اغله دی نو د بوزعی په مقابله کې هم د 10 رقم نه زیاتره څومره چې اگر چې مغالات په مهورو کې چې ډیر دا خبر لکونو تا کرونو تا رسے نو دا نه ده پکار لیکن دا زیاد تپارا سا اندازه چې د دانشتا او د کمی د پارا دغه اندازه شته لري ائمه چې کوم دی هغه المهر علامات رادیا مطلق دی. حضور علیه السلام فرمایلیو هغه تایوتنتا چې ابتغوا ولو خاتم من حدید کدوس په نګته خولټوا هغه ادامه بیان مونتلا بیا سره خپش چې خو تیار وادو پاتې شو. حضور ته قران د تسیاد پلانې صورت او تیادو وی زوجت کہا بما معک من القرآن ما تعالی د قرآن پوجا طریقہ باندې درکړه موږ هغه محمول په مہر معجل باندې دي. دو قسمه مہر دي یو معجلی چې مخکې ور کوي یو معجلی نیټه داری دا محمول په مہر معجل دی. کئی د 10 روپو نه کم مہر دا بنی کم از کم 10 روپے بخام خائن فی ازواجهم پشان د ازواج د کوم ملکت ایمانهم مالکان لا چاوین زید دیږي لکه لا یکون علیک حرجن
دیو پتا باندې حرج نشي وکان الله غفور الرحیم او دی الله تعالی بخون کے او رحم کون کے ترجی من تشاء منهن وتؤوی الیک من تشاء تو مؤخر کئ هغه چال چې اراده وشي لدینا او زم کئ هغه چال چې اراده وشي د دین مخکې به سامان قسم واجبو ورستو بیا تخیر چې کوم دی دا راغې وجوب چې کوم دی دا قسم دا منسوخ شنو وما باقی فطری محبت ایبان سنی ولی حبیب پخپل ویل اللهم هذا قسمی فيما املکو فلا تؤاخذنی فيما لا املکو دا زما قسم دی چې کوم شي مالک ما کوم شي مالک نم فطری محبتی هغه باندې ما منی سي تمام مؤاخذه پای باندې نه کوي کنه ومن ابتغیتا هغه څوک چې تولټه ممن عزلتا اچ تا دا عزل کړي او بیا دوباره چې کوم دے دے پیا کہ امنا ندا فلا جناح علیکا دی با فی طلبها فطلب دو من عزلتکی ذالک ادنا تقرر اعینهن دا قریب د ډیر دی خبره تا چې قرار شي یخی چې سترګې د دوی ولا يحزن او خپکیږي ويردین او راضی شي بما تهن پات دی د ورکه کلهن ټول دا تاکید د ضمیر مستقیم د اردوی نه ده والله یعلم ما فی قلوبکم الله علم اچستات پړونو کې کم دي وکان الله علیما حلیما دی الله تعالی علیم صاحب د علم او حلیم صاحب د علم لا يحل لك النساء نوی حالاتار پر زنانا من بعد پد دی ازواج مطهراتنا ولا ان تبدل بهن کہ بدل کی بدی سرا من ازواجن ازواج نور ولو اعجبك حسنهن اتا تعجب در کی حسن دی الا ما ملکت یمینک مگر مال خلاصتا لکماری قبطیہ شوا جبیریہ شوا وکان اللہ علی کل شیء رقیبا اللہ پر ہر چیز باندھنے نگہبان دے داو مرکو شروع کی گی ددی سورہ احزاب نا ددی رکو ما قبل سرا داربت مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان آداب ازواج المطہرات مع النبی علیہ السلام مخ کے بیان دا آداب دا مطہراتو دا نبی علیہ السلام سرا واؤنا بیان الآداب مع المؤمنین دلتا بیان دا آداب دے دا عام مومنین سرا دا دیرو کو خلاصہ تفصیل الاجمال الخامس والسادس تفصیل دے دا اجمال خامس او دا اجمال سادس دا پنزم اجمال او دا شپگم اجمال سرنگلا بأن الازواج المطہرات امہات روحانیت دا ازواج مطہرات چی دی دا روحانی مائن دی لابد من توقیرہن و احترامہن لابد دی توقیرنا دی تعظیمنا دی احترامنا مثل امہات النسبیتی دا نسبی میندو پشان اللہ ترى النبی السلام وقر امہ رضائیہ حضور رضائی موردائی سمر احترام کرده صادر و تغلول ده حلیم سعدیہ او دارالا پا صادر کیناستا صحابہ تعجب کی چمگوی دا سوک دی حضور تا صادر و قرو آغا چکم دینو پتو لگی دا چه دا خو حلیم سعدیہ دا حضور شیر خواره دا مانا که دی سرو دا دا حضور رضائی چکم دے دا موروا حضور رضائی موردو مر احترام کرے خلق چه دے دا سکم ور احترام نکی چوئی پایمی در کری دی صاحبو کا پنگے پے کہ دو منگی چه در کم ما بلا مو دا گردولے خراب دلوالم دو کالا خو پیو گردا دا مایندو تا دا چه دینو جوابو نور کئی دا سمرا بدا خبر دا حدود رضائی مردو مر احترام کئی دا پیغمبر علیہ السلام و تصادر غولے دا پیناسا دا سمرا لوی مقام نکی طالب ما خوب لی دلو نبی سامزان سر پسادر کینولم پابل بدو لگے بیا دبوی کتے کنو تولی کے ناستی جگڑے او سر جو رکھا دا پہ بدو لگے چھے دیوی ما حضور سر پسادر زکین ولی امزان سر حالکہ جو حضور کیناو نو بس کیناو کنا سا پہ ستاوان کی الامر فوق الادب دیکن خاجی بل دادا کہ ازواج مطہرات لیست امہات النسبیت دا امہات نسبیہ ندی ولذا یجب الحجاب دی پار حجاب چکم دے دا ضروری دے
پرده بچ کم دے خامخا کوي او بیان دے حاتی د علم د الله تعالی دے چې د الله تعالی علم چې کم دے هغه محیط تے او من د ایذا د نبی علیہ السلام نا حضور ته بازار نه رسوي نه قولا او نه چې کم دے نو فعلا کنا او بیان د عاقبت ایذا د مومنینو دے مومنان ته به ایذا نه رسوي ایته به ضرر نه رسوي کنا یا ایها الذین آمنوا لا تطلبوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم اے مومنانو مداخلی گئے قرون د نبی علیہ السلام تا مگر کی اجازت ہوئی یعنی انا وقت الاذن لکم الى طعام خوراک تا غیر ناظرین اناہو کہ تاسو نے کتن کی پختگی د دیتا انا مانا نزج دے کہ تاسو پخوالی تنلا لخڑوی نے بس راش ہے دا سمکوئے ولیکن ذا دعیتم چکل تاسو ابلل شے کہ شے تیار دے او دعوت در کریشی نفتخلو بیا داخل شے فیضا تعیمتم چکل تاسو خوراکو کئے فانتشرو خوارش ہے ولا مستانسین الحدیث چنے اس خاصل ان کی دا خبر دو پارا گپ بیا عمل گوئی سارے گئے ماں ان ذالکم کان یؤذی النبی بے شک دام اے مخاطبینو ضرر وکی نبی علیہ السلام تا فیستحی منکم حیا کی نبی سامنے تاسنا ولا یستحی من الحق خدای منع نکی دا حقنا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا کل سوال کے دینا دا سامان فیستحی منکم اغبچکم دے دا تا سوال کو دا متاع فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حجاب سوال کو اشاعت دا پر دینا ذالکم اطہر لقلوبکم دا دیر پاک دستا درونو دا پارا وقلوبہن او دا دی درونو دا پارا دیر پاک دے دا نبی سام دا دغی حت زینب ای ولیمہ کڑیوا دا نورو پا نسبت کے دا خا ولیمہ وا ذکر کہ غخا وا ڈوڑای وا نورو کے دا سنوا بیا نبی علیہ السلام اغب چکلا دا سے وقت راغے ولیمہ خو پس چی دینو دا شبا شای نہیں میں حضور والدو خواهد کنوبانی گرزے دو یو بے سنگ دے بارک اللہ مبارکی بے اولا ورکلا بعد دائی چی دینو یو درے کسان دی اغی ناس چی خبری شروع کری گپی لگو لے دے دا حضور بیا راگے چوئے قتل دی بیا ناستو بیا حضور واپس لڑ بیا زید سے بوئی چما والا خبر ورکو چا کسان لڑ نبی اسلام راگے نو دا ادب اللہ نازل کو چا خوراکو کئے بیا کہنے ماں اشارے گئے ماں اگر وقت لا پردوم نو نازلہ بیا پردوم نازلہ شلا یہ صدق جماعت پردی خواہ حالت معلوم دے چراتلم بندوے سام پردہ قطکڑا زبار تپاتشم او چی دے پردہ نازلہ شلا اللہ فرمائی وما کان لکم نشتر استاسو دا پارا ان توزو رسول اللہ تازورک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ولا ان تنکہو ازواجو من بعدی ابدا ندا چی نکاو کے دادوار امتحانات دے سرا دی نپت ہمیشہ کد جاڑے کے دارا دی دا خیال دی ہم نے کہی ان ذالکم کان عند اللہ عظیما بے شک قدامت کو اے مخاطبینو دے بن لابانی دیر لویا خبرہ دامک ہوئے ان تبدو شیئن بشرط دی کتا ظاہر کو یو شے او تفوہو او یہ پٹ کے پڑھ کے فإن اللہ کان بکل شین علیما اللہ پہ ہر چیز بان عالم دے فیجازیکم لا جناح علیکم نیہ باغ پتا سبانی فی آبائہن پپلارانو دا دی کی ولا ابنائہن دا زامنو دا دی کی ولا اخوانہن دا رونو دا دی کی کاغا آیانی روری کا اخیافیوی کا اللاتیوی ولا ابنائی اخوانہن نظامن دا چکم دے رونو رورونا کا دا آیانی رور زوئی یا دا اخیافی یا دا اللاتی تولنا پردنشتا ولا ابنائی اخواتہن نظامنو دا خوان دا خورئی نشو کا دا علاتی خور زوئی کدا آیانی کدا خیافی ولا ان زنانه د دی یعنی د کفار دنا و پردہ کوي یا زنانه مخلات چکمی او دجاجه مخلات پشان اینه بم پردہ کوي ولا ما ملکت ایمانهن انکی مالکان خلاصونه د دی دین مراد چکم دی مړی نه دی مراد د مړی نه پردہ هغه ثابت ده ځنی امد دا دلیل نسی چې پردین د مړی نه پردہ نشتا واتقین الله الله نو یریږي ان اللہ کان علی کل شین شہیدا بے شک اللہ پہ ہر چیز بانے حاضر او ناظر دے اس مخ کے خود ایزا نبی سامنا منع را للا
دا نبی علیہ السلام بانی با درود دعائے رحمت دعا بورتا قوائن ان اللہ مصلنا علی النبی بے شک اللہ ملائک دا اللہ دی افاظت خیر کی پا نبی علیہ السلام بانی صلاة نمراد افاظت خیر دا افاظت خیر دا اللہ پا یو شان دا دا ملائکو پا بل شان دا دا مومنانو پا بل شان دا دا غا عموم مجاد کی ورتے عموم دا مشترک ندے یا الذین آمنو اے مومنانو صلو علیہ تاس درود دوئے پا نبی السلام بانی وسلموا تسلیما سلام وائے پا سلام ویلو سرا دین سنگ معلومی کہ پیغمبر سامان صلاة و سلام با دوڑا وائے علیہ الصلاة والسلام لکہ دعا جمع راغلے دا اور مخی در تماویلیو کہ دا قنوت نازلہ کے فقط دا صلاة راغلے دے اور پاگا خطبے دا قرآن پاک کی آواز سلام راغلے دے اور دا پارمان چل خلوے دے کہ جمع شڑی رکھا دا او کہ اکتفا پا یو کہ نم جائز دنم داو سو اللہ تعالی بیاد دا ایزا متعلق ذکر فرمائی ان یوزون اللہ و رسولہ بشاء خلق ضرور کی اللہ تا اور رسول تا خدای ضرور خونیشی ورکو لے او پخبل گمان کے کہ پیغمبر تور کی دا اللہ تا دے اور مومنان تور کی دا لکا اللہ تا ورکی لعنہم اللہ فی الدنیا لعنت کے بدیبان پا دنیا کے ولاحت پا آخرت کی وعد لهم عذاب مہینہ اور تیار کے دا پارد دی عذاب مہین عذاب پکون کے دو صلی اللہ دعا مومنان دی ذکر فرمائی وَلَن يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ اگر ضرور کی مومنان ہوتا والمؤمنات مومنات ہوتا بغیر مقتصب بینتی دی کسب کری اسے ورطور پر لگی بہتان پہ لگئی نو فقد احتملوا بہتانا عظیم اور اسم مبینہ دی برداشت کا بہتان اور اسم مبین یو سڑی کیوں آئے بھی مخانے شاپ سے لگیا دا خوئی کی غیبت تے اور چنی پہ کی وربانے وائے دا بہتان دے بہتان دا غیبت نا دا غینم سیوا دینم دا ومر کو شروع کی گی اتمر کو شروع کی گی دا سورہ احزاب نا دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان آداب الادواج المطہرات وانا اذن کذالک مخ بیان دا آداب دا ادواج المطہرات اور دلتم بیان دا آداب دی او آداب سائر النساء المومنین دا نور مومنان دا زنانو دا غی دا آدابو دا غیم ذکر دینو دا دیرو کو خلاصہ تفصیل الاجمال السابعی دوم اجمال تفصیل دے بئس یوم القیامت عن الانبیاء علیہم السلام بینکم بلغتم الامم وما نتیجۃ ذالک قیامت پر از بانی با اللہ سوال کئی دا انبیاء علیہ السلام نا کہ تاسو تبلیغ امتونو تا کڑو ایسا جواب در کڑو نو فلا بد لهذه الامة ان يلاحظوا احترام احکامه تعالی لیکونوا شهداء للرسول علیہم السلام دی امت دبارہ پکار دی چی دی ملاحظہ کی دی احترام دا احکام دا اللہ تعالی چی دی کی عدالت راشی چی دی شاہدان دا رسول دا پارا پرد دا قیامت پانی لیتن الناسی و یکون علیکم شہیدہ قرآن کے اللہ فرمائے لی وَإِنَّ عِلْمَ السَّاعَةِ مِن مَفَاتِيحِ الْغَيْبِ دا قیامت علم چکم دے دا دا کنجو دا غیب نہ دے علمها عند اللہ تعالی اور دا دی علم چی دے دا اللہ تعالی سر دے وبیان عاقبت الکفار اور بیان دا عاقبت دا کفار دے اور بیان دا تمنی دے اطاعت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لرا اور بیان دا براعت دے دا خپل سادات کو براؤنا اور اقرار دا دی دے پا دلالت فلوانی اور پیدلال بانی دا دی رکو خلاصہ دا ذکر صلی اللہ فرمائی یا ایوہ النبیو اے نبی علیہ السلام قل لازواج کا و ازواج مطہرات ہوتا و بنات کا اخپل بنات ہوتا نساء المومنین زنانت مومنان ہوتا یدنین علیہن من جلابی بہن کہ دی روان کی پدان بانے اگا جلبابونا پڑون اخپل علوی صادرونا دا پردے دا پارا ذالک ادنا یعرفنا دا قریب دے اوپی جن چی دا حرائر دی فلا یؤذین اب در نشی ورکولے کاند اللہ غفور رحیمہ اور اللہ بخون کے اور رحم کون کے ادوینزو چکم دے داغی دمر زیادہ پردنی لئن لم ينتهي المنافقون پشرط دی کمن نشو منافقین
والذین فی قلوبهم مرض دونوں کی مرض دے دا نفاق والمرجفون فی المدینه او خبر خورون کی په مدینه کې ځنې خبر باسی دی خبر په دروغه مشهور کړه مومنانو باندې شکست راغی فلانی چلو شو لاین چلو شو لنغرینک بهم خامخا مسلط بکم تالر په دی باندې ثم لا یجاورونک فیها بیا بتا مجاورت نه کوي په دې مدینه کې الا قلیلا مگر لگ بیا بدینی شي ساره دي ملعونین دی بلری دی رحمت د الله نه اینما سقفو کم ځای چې دی مندل شي او خزونی بشي وقتلوا تقتیلا او قتل کول بشي په قتل کولو سره سنت الله فی الذین خلو من قبل پشان د طریقې د الله تعالی پاګن تیر شي په خال دینا په خانه کې دغه طریقه وا ولن تی سنت الله تبدیلا هرګ منومه پر طریقې د الله تبدیل او نه تحویل نو یسالک الناس سوال کی رتانا خلق عن الساعه د قیامت متعلق دا بکلی ایانا مرساها قل تورتو آیا انما علمها عند الله علم د قیامت پنځ الله دی ما دی کلا لساعه تكون قریبا سچ علم کتا لرا شاید چې قیامت چې دا وی نږدې ان الله للکافرین الله لعن کې په کافرانو باندې وعد لهم سعیرا او دیر په تیار کړی دی نار مسعره خالدین فی همیشه به په دې ابدا تر ابدا پوری لئن ولیا نمو یو دوست ولا نصیرا ان امداد کوونکې یوم تقلب وجوههم اچ اړول شي مخونه دي فی النار په اور کې یقولون دی بوای یا لیتنا اطعنا اے کاش چې مونږ لرا چې مونږ اطاعت کړې د الله او اطاعت رسولا اطاعت رسول السلام کړې د دې اردو بخاره کوي خدا د دعوت فایده نه ورکي وقالو وای بدی دا مې معنا د مضارع سره دا ربنا اذ من ربا ان اطعنا سادتنا من اطاعت کو د خپل ساداتو او کبرا د خپل مشرانو فاضلون السبيلا مونږه گمراه کړی استاد سیلارنا ربنا اذ من ربا آتهم ضعفين من العذاب ورکیدی ته دچند عذابنا ولعنهم لعنا كبيرا او په دې لعنتو کې لعنت دوی دا داغي باقی مصداق صاحب هدایا صاحب کنز دقائق گردول دا ظلم دے کہ اللہ قیامت کے دن پوچھے گا میں نے کتاب کو نازل کیا تھا پیغمبر کو بھیجا تھا تم کو کس نے کہا تھا کہ صاحب ہدایا او کنز دقائق عالمگیری کے دامن کو پکڑو تو کسی کے پاس جو البتہ عوام ضرور کہیں گے رب نے اتانا سادن کو برانا فادلن سبیلا دا بالکل دا قرآن تحریف تے کنا دا نہم رکو شروع کی گی ددی سورہ احزاب نا ددی رکو ما قبل سرا داربت مناسبت تے مخ کے تعلیم دا نبی علیہ السلام سرا دا آداب امت تا پارا او دلتا تعلیم دا امت تے پا آدم ایزا سرا او نبی علیہ السلام تا او تعلیم دے اطاعت تے لکمخ کی تعلیم دے اطاعتو او تعلیم دا عدم ایزاو کنا دا دیرو کو خلاصہ تفصیل الاجمال السامنی دا تفصیل دا اتم اجمال لے یقول اللہ تعالی مومنین بن یحترزو من ایزائی علیہ السلام تاسو ځانو ساتئ د ایزا د نبی علیہ السلام نا وتعلموا طریق اداء الفرائض المنصبیه او زدکه تاسو طریقہ د ادا د فرائض منصبیه من النبی علیہ السلام فانه بيس معلما ابي سام معلم لګل شوی دی دانه فقط مبلغو بل والترغيب الى التقوى والصدق واطاعت الله واطاعت رسوله بل پدی کی ترغیب د تقوا تا او صدق تا اطاعت الله تا اطاعت رسول علیہ السلام تا بل بیان د عرض د امانت ته پاسمانونو پزمکو پغرونو او بیان د عبادت غیده او یره د غیده لدینا او بیان د ظلمیت د انسان او د جهولیت د انسان چې د عاقبت تحمل ته نه ګوري شی باری پزان بانی لیکن انجام ته نه ګوري چې سبې نه عاقبت اندیش دي او تذکیرو بما بعد الموت او پنور کولی پاغه واقعاتو چې
کہ راتن کی پس مرنا. یا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ، اے مومنان مکے پشان داغا چا ضرور کو موسیٰ علیہ السلام تا برلو ما قالو اللہ براتو کا داغا نچ دی سویل وکان عند اللہ وجیہا دے اللہ پنزمانی صاحب دے وجاہتو دی بائی موسیٰ علیہ السلام لوی مقامو اولو العظم پیغمبرو. دا یو وقت کی دی بنی اسرائیلو کہ بغسل کو موسیٰ علیہ السلام بزان لغسل کو حجاب کی ایبا بی باکی کولا نو دی موسیٰ علیہ السلام بانی او بدگمانی دار آلا چه دا بانی بیماری دا یو بیماری ادرت ورتوئی دے بانی ادرت تے یا پہ بانی برس تے سے بیماری دا پہ دے زکزان لغسل کی ادرت ہو بھی جانے کن دا مرض دے پہ دبانی نو اغا دے یو وقت موسیٰ علیہ السلام غسل کو جامع پہ گٹا ایخوی او بس جا گٹا پہ ہوا شوا وی 120 حجر کانی جامع راکا بس منڈے اور پسی والے جامو پسی او بیا ایتا پتہ ہو لگے دا چی دا چکم دینو ادرت پہ دبانی نشترے سو خدا وی چرا فرعوه عریانن دا لفظ حدیث کرا دی عریانن اولی دو سو کوئی دا سے برہنت دل دا خو مناسب ندی خو چی جامع سنی او تختی او انتظام سوینن خود بور پسی منڈا ہوئے کہ عریانے کا غیر عریانی سو کہ عریان مطلب دا دے چی دا دا عام جامع نوی دا غسل جامع خام خاص لنگ منگ سڑے ہوئی غسل تا نو بیا دی ادرت تسن چی نشترے جدید تیز رفتارے نہ معلوم کو ادرت والا منڈا نشی والے اگر پارا مانی گردی دا اور دے تیز تو دا معلوم چی دبان ادرت نشترے کنا نو نبی علیہ السلام توم یو وقت حضور مال غنیمت دا سے تقسیمو سکسان قصدن پری خود دی که مصلحتو دا حرقوت بن ذوالخویسرہ دا خوارج مشرنی کو اغویل یا محمد ما عدلتا عدل دے انکا انصاف دے انکا ماور جو بیوجہ اللہ دا دا سبدی باندہ اللہ ارادہ ندا دا رضا دا اللہ دا رضا ارادہ پہ ندا شوی نبیم ویلا کافسول تعالی را زا عدل نکم نسوک بادل کئی اسمان سدین کی ما امین گنی تاسو میں نگنے یو تن عمر سے بیا خالص سے بویل کہ جا چی سر والا کٹ کم تا تدا خبر کئی پریگے دا دے منز کئی خلق بوئی مانگزار بجنی اب یو فرمائل سیخرج من دید هذا قوم یقرؤون الكتاب لا حناجرهم دا سی قوم بدد نسل نراوزی قرآن بے الاس کی نیولی قرآن بوائی و قرآن بے دمرون اختا کی گنا یمرقون من الدین دا دین دا بلغوزی او مروق السهم درمیتی لکه غش ٹکائنا نی غوزی پا غشی کی نبرچی کی سخ کاری نا پا لرگی کا کاری نا پا وزر کی کاری نا پا سام کی کاری دغه سے بدین نہ لغوزی اور دیر مان گزار بھئی حقهم صلاة ما صلاتهم شام ما سیامهم روجی بڑیر نسی او چدین و منزون بڑیر کئی و مازار کی مرغون من دین سین دین بلغوزی اولی عقیدہ بے خراوی خواری کی سمرت تقوی دا چی مرتکب دا کبیرہ غی کافر گنی دا کبیر نو بزان ساتی کے من ساتی دمرا لوی تقوی دا پا خوارجو کے لیکن سرداغینا ناری دی ولی عقیدہ خراب دا معتزلوں کے ہم سمرہ تقوی دا سمرہ فرزگاری دا پکے لیکن عقیدہ خراب دا دغا سے دا خوارج دی دا دا حضور پیشنگوئی دا علی سے پا زمانے کے خارشوا کہ علی سے کلا دا سالسہ دا پارا مقررتیاو کا دا معاویت سے سرا کہ فیصلو کی 2000 کسان یک دم دا غد تعاد نوتل او دا قرآن آیات پیش کر ان الحکم الا للہ فاولئک هم الکافرون لائکم الخاسرون لائکم الظالمون سوک ماندہ حکم نے کی دا ظالمان دی دا فاسقان دی دا کافران دی دو قرآن آیات پیش کہو علی سے بویل کلب تو حقن ارید بحل باطل خبر خو حق کی دا قرآن آیات ہوئی خو پدی بانے ارادہ کی باطل مانا کے تحریف کی اللہ مطلب خدا نہ دے کہ بندہ با حکم نگر دی بندہ با سالس نگر دی نا دا ابن عباس مناظرہ مکلا مناظر کے چاہ توفیق ہو او گر دے دل نور پخپل زد بانے پاتی شو دا دا خواریوں مستقلہ فرقہ او گر دے دل اندگا خوارک دی کنم ابن عمر سے بھی صحیح بخاری پر روایت بانے دا ذکر کی کان ابن عمرہ
یراهم شرار خلق الله دا ډیر بدترین مخلوق دا اللہ گنا. انهم ذهبوا الى آیة نزلت فی المشرکین فجعلوها فی المسلمین. کوم آیاتونه چې مشرکانو پر دي دی په مسلمانانو چسپان کوي. دا ابن عمر سے دنن سوال نسیم سوا کاله مخکي دا علامه د دي خوارجو دا ذکر کړی دا کنه. یا الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا. اے مومنانو ویریږئ د الله نه وقولوا قولا سدیدا او خبر کو ورنا حق. یصلح لكم اعمالکم دا اجساو کی دا اعمال استاذو ويغفر لكم ذنوبكم تا گناہونا معاف کی کہ اللہ و رسولو فقد فاز فوزا عظیما. اطاعت دا اللہ و دا رسول اللہ کی دا سڑے کامیاب شپ کامیابی لوی سرکن. انا عرضنا الامانت على السماوات والارض. بے شکا منگ راندی کو امانت پا اسمانو بانی پزمکو بانی والجبال پا غرو باندی اللہ یو شکل ور کرو فابین ان یحملنها دین کارو که دا دید بار کولونا دارو اندی کول اختیاریو وی سبا کیگی مخلوق با پیدا کیگی او بیا بائی کی اطاعت بئی کچا خبرو کل من اللہ دیرا خدا جنت بئی کندوزخ بئی اگر انکارو که جمعی طاقت نلرو. وحملها الانسان او انسان پدان بانے بار کلا. وی دا دم اسلام وقت کی دا مانت پا شکل دیو گٹیو او دم اسلام لگا پور تک وی نور هم پور تک کولے شم وینور پورته ک سینېته پورته ک وینور پورته کول شم پوګای کې خدا یو سم کو زوا امانت ته پوګا باندې کې خدا دا امانت ته وحمل الانسان انه کان ظلوما. بشک انسان زیاته کون کرے جهولا ناقبت اندیش ته د شي انجام ته نګوري چې دا د پورا کول شم او کنه دا لام د عاقبت ته پار دے. ليعذب الله المنافقین المنافقین نارینو ته منافقات زنانو ته والمشرکات اور مشرکین نارینو تو مشرکات زنانو تا ویتوب اللہ المؤمنین اور جو کہ اللہ پر قبول توبی سر مومنانو بانی مومنات تو زنانو بانی ان کے او چکم دے رحم کا ان کی دی تسور سبا ہوئی ذکر دی کہ دا سبا ذکر راغل دے دا طول صورت انا مولی چی پنم دا سور سبا سر تسمیہ دا کل شعب پا اسم دا جس سر دا سلور دی شم صورت پا اعتبار دا جمعی دو کم شپیتم دے پا اعتبار دا نزولو سورہ لقمان نرستو نازل شوی. دا سورہ لقمان چکم دے دا دی ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کہ مخ کی صورت کی مضمون دا رسالتو او دلتا مضمون دا توحید او توحید دا رسالت دوارا من اصول الدین. پا خاتمی دا دا صورت کے بعضی صفات دا اللہ تعالیٰ او دا دی پا فاتحہ کے بعضی صفات دا اللہ تعالیٰ دی داغی خاتمہ دا دی فاتحہ دا سر برابر شو. دا دی صورت موضوع تصفیت مسئلت المجازات و انکار المنکرین. تصفیہ دا مسئلہ دا مجازات او بیان دا انکار دا منکرینو دے دا مجازاتنا. دا دیر منیرو کو خلاصہ ان لم يصلح التعلق مع اللہ تعالی لخوف المجازات فالتعلق بغیر اللہ لا يفید للشفاعت. کدی خدای سره تعلق ټیک نکو د وجه یری د مجازاتنا نو تعلق د غیر الله سره دا مفید د شفاعت لپاره نه دی. او بیان د عجز د الہو دی او بیان د عموم د بعثت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے او بیان د باس بعد الموت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی له ما فی السماوات و ما فی الارض. ثنا د اللہ لرا
هغه الله چې دل جميع اشیاء پاسمانو پدمکو کې دي ملکن او خلقن او عبیدن وله الحمد فی الآخرت کہ ام حمد دے واخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین جنتیان با محمد وائی پا جنت کی والحکیم الخبیر اللہ صاحب دا حکمت دے خبردار دے دیکھ دا اللہ دا صفات جو کہہ کہ مالک دا ما فی الارض دے اور دے دل سنا دا پا آخرت کے اور صاحب دا حکمت اور خبردار دے دا بیان دے حاتی دا علم دا اللہ دے یعلم ما یلج فی الارض عالم دے اللہ پچ داخلی کی پس مکہ کی مڑی وردن کیگی مکہ کی حشرات الارض ورننوزی مکہ نباران ناشی ساز کی دن ننوزی ماہن آج دین روزی وما انزل من السماء کم راضی آسماننا کباران دے کگلائی دا کملائک دی آج خیجی دیتا چا ملائک دی او نیک اعمال دی اور رحیم الغفور اللہ رحم کا ان کے دے او غفور بخون کے دے وقال الذین کفروا دا دے انکار دا منکرین دا باز الموتنا و ایک کسان چی کافران دی لا تاتینا ساعہ نرازی منگتا قیامت قل بلا و ربی تو اے دغا سے ندا چی نبا رازی بلکہ رازی با قسم میری پر ربانی لتاتینکم خام رائبتا تو دا قیامت دا سے رب عالم الغیب چی عالم دا پٹو دے لازم عنہ مسقال ذرتن نغائب کی لدنا اندازہ دیوی ذرین فی السماوات ولا فی الارض نہ پاسمانو کیا نہ پزمو کے ولا اصغر من ذالکا نور کوٹ لدینا ولا اکبر نہ لوی لدینا الا فی کتاب مبین تا ثابت پر لوح محفوظ کے لیجزی الذین آمنوا لام دا عاقبت یور کے چا مومنان دی مل صالحہ مل کے صالحاتوں اولئک لهم مغفرت و رزق کریم دیدار مغفرت تے اور رزق مکرم دے ولسعوا فی آیاتنا اگر سائی کی پیتون زما کے معاجزینا دی عاجز گرن کے اللہ لرا اور فوت کی دن کی دا قدرت دے منگ دا خدای دا قرآن دا بفوت شو اولئک لهم عذاب رجزین علیم دیر پار عذاب دے دا اگے عذاب دردناکنا ویرا الذین اوتوا العلم عالم دے پاکسانو باندی عالم دیا کسان چور کے علم الذي انزل الیک من ربک الحق کم منصفین اہل کتاب دی ای پدی عالمان دی کہ کم نشات دربنا دا حق دے ویہدی الی صراط العزیز الحمید او ہدایت کی دا کتاب لارد صراط تا لارتا دا اغزات چغ عزیز دے او حمید دے قال ان کفروا دا انکار دا منکرینو دے دا باس پاز الموتنا وہی آگا سان چی کافران دی حل ندلکم علی رجل یبیکم تا دا خبر در کو دلالت در کو پہ اور رجل بانی چی خبر در کی تاسو تا اذا مزقتم کل ممزقین چی کل تاسو پارا شب کامل پارا کے ریزہ شئے انکم لفی خلق جدید تاسو با خلق جدید کیے پنوی پیدائش کی پہ دا در توئی افترا اللہ کذبن دا حمزد استفام دے حمزد ماضی حدف شو دے افترا اللہ کذبن ایا جو اللہ بانی دروغ ام بی جنہ فندہ باندی لیوان توب دے بل لا یؤمن بالآخرتی فی العذاب والضلال البعید آکسان کی ایمان پا آخرت نروڑی دی ثابت تی پا عذاب اور پا دلال بعید پا گمراہی لرک دا حقنا افلم یرما بین ایدیہم ایا نگوری آغت چا مخکل دین دی معروض من السماء والارض بر اسمان مخکم دے رستوم دے یوخم دے بلخم دے زمکہ مخکم دا رستوم دا دا اللہ پیدا کی دن خدای دانش کولے ان نشأ نخسف بهم الارض کہ ارادو لرو نو دیم دی ببوزو پزمکہ کے او نسخت علیہ کسفم من السمائی یا بوغو پہ یو ٹوٹا دا اسماننا ان فی ذالک لآیتا لکل عبد منیب بغدی مذکور کی علامہ دا ہر عبد دا پار چکے نابت الاللہ پکے خدای تراجی کے دن گئی کنا دا دویم رکو شروع کیگی دا سورہ سبانا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیان دا منیبین عموماً اور دلتا بیان دے دا منیب خاص چگہ داود علی نبینا علیہ السلام دے مخ کے بیان دا فریقینو اور عاقبت دا غیو دلتا بیان دا فریقینو دے اور دا عاقبت دا غی دے دا دی رکو خلاصہ ان کانو شاکرینا
کہ داؤد و سلیمان علی انبیاء علیہ السلام کانو فائزین، کدا خلق شکر رسول کی شی، کہ داؤد علیہ السلام سلیمان السلام شکر رسول کیوں پاخپل نعمتونو باندې دی بفائزین بھی کامیاب بئی، وان کانو غیر شاکرین فالمحرمان کا قوم سبا، اگر غیر شاکرینی دی پار محرومیت بھی لکه د سبا قوم نعمتونو ناشکریو کرا نو بس اللہ تے تربیتر کنو. والتذکر بأم اللہ بما بعد الموت، پندے د حوادث د اللہ بانی او پندے پاک واقعات بعد الموت بانی. والترغیب الى الشکر، الترغیب د شکر تا. وان الجن لا يعلمون الغیب، پیران عالمان پا غیب ندی. وان الشکور من العباد قلیل، شکر گزار بندگان دیر کم دی. کفران نعمت سبب زوال نعمت، کفران د نعمت سبب د زوال د نعمت تے، لکه شکر د نعمت سبب د ازدیاد د نعمت تے. او بیان دے ہاتی د علم د اللہ تعالی کہ د خدای علم چ دے حاوی دے او محیط تنو. ولقد آتینا داود منا فضلا، داود تاور کو فضل نبوت خلافت. یا جبالو ویلو مغرون تا اے غرونو، او بی معہو راجی کیے گئے سرد دن پر تسبیح سرغن پر تسبیح آواز رات و طیر او مارغان، مارغان بو دے دل داود اسلام اعجازی آواز کنا. وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، ما نرمکڑی و اسپنا، اسپن دا پلاس کے پشان دموم وا او زغری بیتی جوڑو لے کڑے بے اوبل کے ننستلی. اَنِعْمَلْ سَابِغَاتٍ چے جوڑوا زغری پورا. وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ اندازہ کو پودلو کے کڑے مناسب یو بل سر جوڑوا. وَعْمَلُوا صَالِحًا او عمل کوئے صالح. انی بما تعملون بصیر، اللہ پہ عمل کوئے تاسو او اللہ وی پیبانی زبینائم فاجازیکم جزا بدرکم. تو سلیمان صاحب ذکر کئی والسلیمان الریحہ، مسلمان سلیمان صاحب پا ریح بعد غدو اشار وارو اشار سارنا غرمی پوری یو میاش مزل، غرمی نمازگر پوری دبلی میاش مزل، پیورت کی دو میاشتو مزل دا کہو آئے کہ نہ پیلٹو نہ پکی پٹرولو نہ پکی پرزیوی، بس بات تا حکمو کبھی پتیس دنو پتیس بت کبھی پرو درو بتنو. نبر بعد رفتی سہرگاہ و شام سریری سلیمان علیہ السلام سبب ایک سلام تخت آوا باننت بآخر ندیدی کے برباد رف خنق آن کے بعد دانشو دا درف آخر اغام لار حکومتم لار ختم شو. او خوشحال آغا سوک دے چی دا دانش او دا داد دا عدل و دا انصاف سرا دے لار کنا. بعد سی سال این معما واضح شد بخاقانی کہ یک دم با خدا بودن بحض ملکی سلیمانی. دیش کال محنت تپس خاقانی تدا خبر واضح شوا یو سات خدای سر راز کول دا د سلیمانی ملک نا سوان د حکومت نا دا بہتر دی آخو د دنیا حکومتو اگرچہ غصر نبوت او خلافت دا ہم ور سرون. وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ، مادد پار بیولی و چنان دا تانبے. وَمِنَ الْجِنِّ آپ دا تانبے پشانو بیدلا اوبا یہ کول تیجتنو. وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمِلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ، ام سیدل پار دا پیران نا چعمل بے قومخ کے لدنا پیزن دا رب سرا. وَيَزْمِ مِنْهُمْ عَنْ عَمْرِنَا، سوک جی سرطابی باو کر دین دا عمر دمونگنا. نزق من عذاب اسق عذاب دا سعیر، پا دنیا کی او ناری کروڑا وا چابت پور تا تختیدو پسر بیرا ٹسو کتا بیراخ کو او دارن الاخرت کی پا عقباتو. یعملنا لہو ما اشام محاربی و تماثیلا، جورول بے دا پارد دو اچی راده بیوا دا ابنیو مرتفعونا تا محاریب تماثیل تصویرونا اگر تصویر مننو. و جفانن او کاسی کل جواب پشان دا حیاز و لوی لوی کاسی. و قدور راسیات او کٹوے ثابتی لولی دیگونا. اعملو آل داود شکرا، او سموی اجمیر شریف کی دا سے دیگونا دی سلمان غلا پکی رازی شپک شلی پکی رازی اندر پیبانی ورطا کزیگی پوچھ مطلب دنیا کم دا سے دیگونا شتا دینو. اعملو آل داود شکرا
او ایال داود علیہ السلام د شکر ما دې شکور ډېر لږ دې ما د بندګان نه شکر استون کی. فلما قضینا علیها الموت امام مقرر کو ما سامان وفات د خدای پیران باندې بیت المقدس جوړو ما کله ما د وفات د خبر شي داشته کار بروان کی الله امساد نه تعالی مکا کال پر ولاړو پیران دومره مرعوبو داوی نه چې خوراک نه کی اسکاک نه کی چرتزینا دی ماره کار کو لګیاو کال پس تعمیر پوره شو دی ته پته د وفات لګیدا ما دلهم علی موته دناو دی ته په مرګ د باندې الا دابت الارض مگر غدابی دوینه ارچ کم دی دا جمع د اردو دا اردو چې کم دی غوینه ته وی دا زمکه معنا نه ده نو دا اضافت طعام دی خاص ده وینا غمسا خوړه بس سګزنه شولا تاکل من ساعتا چې خوړې امسا ده فلما خرجت الپریوت تبینت الجن عالمان شو پیریان الله کان لم الغیب ما لبسوا فی العذاب المهین کمن په غیب عالمان وې نو موږ بدرنګ نو تیر کړي په عذاب مهین کې ولې موږ دا دومره تکلیف تیرو. لقد کان لسبعین فی مسکنهم آیه تعویذ ورو پار د شهر سبا د اهل سبا په مسکن د دوی کې علامه جنتان یعنی جنت او شمال دو باغونه کی طرف تا او کین طرف تا پلاری بچت دی طرف باغونه جز باغونه په سر به ټوکره کې خدا چته به شمتالورا پرې وته چته به لوچارا پرې وتا چته به بلوي رپته چې بلګي ته ټوکره بډا کوا د یو بل ته تحفه ا د خوراک ضرورت پکې هم نو غرمې له به یو کلته رسید شپې له به بل کلته رسید دا پکې هم نو زې په دې باندې وی کلیو. الله فرمایي وقلنا ما دي تویلو کلوا من رزق ربکم خدای رزق رب ساتنا واشکروا له شکر الله په دې نعمتونو بلدة طیبة ورب غفور دا کله پاک سپګي پکې نوې مونږړي پکې نوې بل شي پکې نو ماشي پکې نو ورب غفور او رب بخون کې. فاعرضوا دی ارادو کو او دی ویل چې ربنا بعد بین اسفانا خدای سفرنا الله وګد کې چې نرا مانده پکې معلوم شي او چې دینو د وګد سفرونو سوال وکړه. فاعرض ارادو کو فارسلنا علیهم سیل العارمی الته بندو هغه چې دې ډیمو هغه نه چاپیره دیوالو بندو هغه بند کې منګکان پیدا شو سوړې پکې وکړلې بس دادی والا پښوګانو لګل ادا سے منګکانو چې هغه پښوګان ته نوم یریدل غټو بس هغه کامیاب نشلو بس بند را خلاص چې ډیم را خلاص شي دا اوس دغه ډیم چې دی توربېلې ډیم دا چې را خلاص یا ټول منګه په خله کیو دا خوا کې کړي زیاده دا شاه منصور دې ډاګای دا ټول په خله کی دا څوک بیا بندول شي دغه سیلاب په دی باندې را خلاص را پری خدما په دی باندې سیلاب د غبن وبدلناهم بجنتهم باندې په دو باغونو سره جنتین دو باغونه زواتی او کلن خمتن چې دا صاحبان د خوراکونو پکاو دا مره کې بن خطو واصل او غزونا وشی من صدر قلیل او یو شی د بیرون لګ دا معمولی ټغره کرکړی دا غزان دا ورته پاتې شو دا سو دا د الله د نعمت ناشکری وکړه او بس تفرق ایدی سبا لا خواره واره شو تر به تر شو ذالک جزایناهم بما کفروا جزار کما اج دی کفر کو وهل نجازي الا الكفور جزار کو مگر ناشو هل نجازي الجزاء المخصوصه الا الكفور وجعلنا بينهم بين القرى باركنا فيها قرى ظاهرة ګرځول ما بینی کو داغه کلو کې چې برکت ما پکې کړو قرى ظاهره مې کې کلیو تر لری شام پورې وقدنا فيها السير ما انداز کو بدی کې سیر سیرو فی علیه ایام امنین سیر کو بدی کې د شپو ا دروازو په امن هیڅ خطر نه د ورځې نه د شپې فقالوا ندی سوال ربنا اعظم ربا باید بین اسفارنا لما بین سفرونو زمون کې چې نرو مانده معلوم شي وظلموا انفسهم ظلم کو خدانو بانی فجعلنا احاديث موږ حدیث د پاره د خلقو ومزقناهم كل ممزق دې می پارک په کامل پارکولو سره ان فی ذلک آیات لکل صبار شکور بقبد مذکور کی علامات اللہ دا قدرت دار صبر کونکو شکر گزار دا پارا
ولا صدق عليهم ابلیس ظنه تاکي سره رښتینی کړو ابلیس په ګمان هغه ویلا اکثر مشاکرین اکثر به شکر گزار نه وي عدد ګمان دي اختیاش فتبعوا هدي دغه تابعداري وکړه الا فريقا من المؤمنين مگر فرقه من الا عبادك من المخلصين هغه استثناء کړي ونه ما كان عليهم من سلطان نو دی شیطان لره په دی باندې سغلبا چې دی مجبور کړو لكن الا لنعلم لكن دا تفریق د دې په منځ کې راغی یو فرقه مؤمنان شو ای تابعداریونه کلا او بل فرقه کافران شو فعلنا ذلك من دا کار وکړو لنعلم چې جدا کو من يؤمن بالآخرة چې ایمان په آخرت وروړي ممن هو منافق دا چې د آخرت نه په شک کې چې د دې زميد راشي علم انفعالي مراد دی وربك على كل شيء حفيظ رب تا پارسید باندې حفیظ دی ساتون کې دینو دا درمر کو شروع کیږي درمر کو شروع کیږي د سوره سبا نه د دې رکو ما قبل سره دا ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو بیان المنکرین و بیان جزائهم الت بیان د منکرینو او بیان د جزا دا غیو و بیان کفران النعمت او بیان د ناشکرۍ د نعمتو من عاقبتی او بیان عاقبت د ناشکرۍ دلته هم بیان د منکرینو و توبیخ لهم او د منکرینو لپاره بیان د توبیخ د زور نه لیکل د دینو کو خلاصہ الا مثل تعلق مع الله تعالی لخوف المجازات تعلق د غیر الله دا مفید نه دی لکه دی کوم زعم کوي او بیان د عموم د بعثت نبی علیہ السلام دی د حضور د بعثت عموم دام ذکر کوي و تذکر ما بعد الموت او تذکیر په واقعاتو چې راتون کې دی پس تمرګ نام قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله تو ابل تاسو اغه معبودان باطل تاسو زعم کو چې دا معبودان دي ما سوا د الله نه ليشفعوا بزعمكم چې تاسو شفاعت وکړي لا يملكون مثقال ذره في السماوات ولا في الارض دی مالکان نه دي د اندازې دیوی ذره پاسمنو کې نه پزمکو کې معلوم فيهما من شرکن نه پاسمنو پزمکو کې څه شرکت وما له منهم من ظهير نبوي د پاره د الله د دین سو کې امداد کوونکې چې خدای سره بدی کې معاونت وکي ولا تنفع الشفاعه عنده نو شفاعت پنځ د زبانی الا لمن اذن له الرحمن چاته اجازت رحمان کړي پیغمبران دي صدیقین دي ملائک دي هغه به شفاعت کوي حتی اذا فزع عن قلوبهم تدې چې لري شهابت دړونو د دینا قالوا وای بعض ہوتا استبشارا ماذا قال ربكم رب سوئل قالوا الحق دیوتیش قال الله الحق الله حق وی د شفاعت اجازت ملاو شو والعلی الکبیر الله صاحب د علو دی صاحب د کبریا دی قل تورته وایا مَيَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ سوک دے خوری دا اسمان پا باران ادزمکی نا پا نبات قل اللہ تو تے اللہ یرزقکم خدای رزق ورکی وَإِنَّا منگاو یاکم یا تاسو لہدن پا ہدایتو او فی دا پا گمراہ سرگندی کیو دا تائین اونکو دکم تلطف دے درمی دا دوی سرگن قل لا تسألونا تو سوال نشی کولے ستاسن عما اجرمنا کہ منگ جرم کڑی ولا نسأل عما كنتم تعملون سوان زمون نه تاسو عمل کوي دار چ خپل عمل دي قل يجمع بيننا ربنا تو جمع وکي پمابین زمون کې رب زمونگا ثم يفتح بيننا بیا حکم کی پمابین زمون کې بالحق په حق سره او الفتاح العليم الله ډیر حکم کوون کې دی او عالم د پاهوال خلق باندې قل تورته وایا ارونی الذین الحقتم بی شرکاء او خیمات تاز ملوکی اللہ سرا سو خی شرکاء اغشت دے وسو کلا منج دی خبرن لا دا خدای شرکاء نو بل هو اللہ العزیز الحکیم بلکہ اللہ صاحب دے عزت تے او حکیم دے صاحب دے حکمت تے دا بیان دا بعثت دا عموم دا بعثت نبی علیہ السلام دے مارسلنا کہ اللہ کافتا للناس ندلے گلے ما تعلم خلق د پار جميعا
دا کافتن حال دے دا ناس سپارا او حال اہمیت پوجا مقدم شوے دے بشیرم و نذیرا دے خوشحبی اور کون کے دے او نذیر دے یرون کے دے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اکثر د خلقو نه پویږي نه ويقولون اوي دا داینا پویدا متى هذا الوعد کله بي دا وعده د قیامت ان کنتم صادقین کتا سرشتنی ہے قل تبرتو آیا لکم میعاد یوم لا تستاخرون عنه ساعتا تا پارا میعاد دے دیور دے نبر سکے نیو ساعت تنین پارا تقلیل دے ولا تستقدمون اور نماخی کے دے یو ساعت نو دا پینزم رکو شروع کی گی دا سورہ سبانا دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت سلورمانا سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ سبانا دا دی ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا منکرینو دلتوم بیان دا منکرینو دا قرآن او بیان دا براعت دا مطبوعینو دے مدلینو او دا تابین الدوالینو او دا مکالمہ پا ما بین ندی کی او چدینو اغا اسرار دا ندامت دا منکرینو او دا دی دا رؤساو یو وقت بدائی ندامت بدی پٹ ساتی آخر مجبور ہوشی بیا بے اخکار کی ترکمی بے پٹ ساتی دا دیرو کو خلاصہ بیان المجادلت بین المدلین والدوالین بیان دا مجادلے دے پما بین دا گمراہ کون کو دا گمراہ شو کے والتذکیر بما بعد الموت اور تذکیر پما بعد الموت سران و بیان غرور متمولین باموالہم اور بیان دا غرور دا متمولین دے پا اموال اخپلو سرا دی پخپل مال بانی غاوی رہی کنا ذکر صلی اللہ فرمائی وقال الذین کفروا ویا کسان چی کافران دی لن نؤمن بهذا القرآن ہرگز ایمان پا دی قرآن نروڑو ولا بالذی بینات دین مخیونا مخری کتابونا منون ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم فشرط یہ کتوینی چکل ظالمان ادرو لشی پنیز در رب بانی نیرج بعض ملا بعض القول راجی کئی با بین بعضو توینا دا یرجعو دا درجہ متعدین دے دا رجوع لازمین ندے القول لکا مفعول به دے نو لرأیت امرا عجیبا لرأیت امرا فزیعا کنا یقولا صدفو دا دیا مجادلہ دا ویا کسان چی دیکھ کندور گنلشی چی تابعین دی للذین استکبروا آتا چا متکبرین دی چی متبوعین دی لولا انتم لکننا مؤمنین کچھے تاسو نوائے نمنگ بویا مومنانو تاسو منگ میں نکلو دے ایمان ننو قال الذین استکبروا آکسان جی متکبرین دی لذین صدفو آتا ضعیف گنلشی چا تابعین دی انحن صددناکم عن الہدا بعد جاکم ما منکت منگ منکتا دا ہدایتنا چی خلایتا ولی تاس پہ ہدایت خونو ہے بل کنتم مجرمین تاسو دوارا مجرمانو ہے استاس پا فطرت کی چی دے دا جرمونو وقال الذین صدفوا الذین استکبروا با کسان چا کمزوری گرلی شی اتا چی مستکبرین دی بل مکر اللیل والنہار استامروننا بلکہ مکر ساتو پشپاو پرد کے کلبتا منگ امر کہو دی منگ گمراہ کریو ان نکفر باللہ چونکر تاسو تبلیغ بد دا گمراہی بکونو ونجعل له اندادا اگا اللہ لشریکان واسرن ندامتا پٹھی بدا دوڑا فریقین پہ وقت ندامت لما رأو العذاب چکل عذاب ہوئی بیا بے اخکارا کنو وجعلنا الاغلالا گرم آسنزنیرونا پیاناخ الذین کفروا آنکسان چی کافران دی هل یجزون الا ما کانو یعملون ذالک جزا دا اغی چی دی کم عمل کو دا خپل عمل جزا ملاوی گی مارتنا فی ختم من نذیرین ندی لے گلے ما پہ قریہ کے یو نذیر رون کے الا قال مترفوها ویلی متنعمون ددی چی کم مالدار خلقو او صاحبان سروتو بما اننا مرسلتم به کافرون من پایت تاس بلی گئے کافرانیو وقالو دی پا دی خپل مال غاویرو نحن اکثر اموالا و اولادا من زیادتیو دی جہت دا معلولنا
او د اولادنا. علی سے بولی دی بلوت الناس قرنا بعد قرن فلم ار مثل مختال بمالی. یو زما بیان میں اوز میلا د مال الله خیال ور می بیان مونت پہلم غرور راضی په جمال لادی په کمال لادی په مال لادی خو د مال الله خیال ور دا ما اونلی د کنه. مجدد سے ویلی دی هنی ان لارباب النعیم نعیمها وللعاشق المسکین ما يتجرعو. مبارک دیوی مالدارانو ته مالداری خپلا، عاشق مسکین آیه تجرعو چې دې ګټ ګټ کوي د عشق او د شوق هغه تارخه ګټونه دا کوي کنه. مبارک منعموں کو مال و دولت، مبارک عاشقوں کو درد الفت. مالداران ته مال مبارکی، عاشقان ته درد الفت دا مبارکی. مان معذبین نی منگا عذاب ورکړی شي. قل ربی یبسط من یشاء، رب زما فراخی غبطا چې اراده وشي امتحانا اندازه کی ابتلاءا. دا نه علامه د مقبولیت تا نه مردودیت تا چې مال ډیر شي دا ګنل مقبولیت تا، چې مال کم دا علامه د مردودیت تا نه دا یو نه دا کنه. ولکن اکثر الناس یعلمون، اکثر خلق پوهیږي نه دا علامه د مقبولیت ته ګنی کنه. دا پنځم رکوع شروع کیږي د سوره سبا نه. د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل غرور متمولین باموالهم واولادهم. غرور د متمولینو او په مالونو سره او په اولاد سره. وها هنا رد قولهم، دل ترد قول د دې بان کثرت الاموال والاولاد ليست ذریعه الى التقرب الى الله. دا ډیر والد مال ډیر والد اولاد دا ذریعہ تقرب الله ته نه ده، بل الله بالایمان والعمل الصالح. دا تقرب الله ته راضي، دا په ایمان راضي، په عمل صالح برازي. دا نه په مال دې نه په نسب دې. شرافت الانسان بالعلم والادب لا بالمال والنسب. د انسان شرافت په علم او په ادب دې، نه په مال دې او نه په نسب دې کنه. حسن ج بصرہ بلال اصحاب صہیب بدروم ز خاک مخ ابو جہل ان جب العجبیس. حسن صاحب د بصری سمره له بزرگ دے، بلال صاحب د حبش سمره دي شنه عاشقو او چې کم دینو دا دغه صہیب صاحب د رومو سمره دي شنه عاشقو. ز خاک مخ ابو جہل ان جب العجبیس. د مکی ما د خور ابو جہل پیدا او قریشیو د حضور قریبی رشتہ دارو، دا کوم مقام دے دی کوم مقام دے، دا سمره د تعجب چې کم دینو دا خبره ده کنه. ان المدل والضال ما زعموا معبوديهم في زعمهم من شفاعتهم. مدل او ضال چې کوم دي زعم کو د معبودینو د شفاعت په خپل ګمان کې پای داغې نسوجو فاظهار البراءه منهم على عكس متمناهم. د دې معبودینو به د عابدین نه اظهار د براءتی عکس د متمنا د دی باندې. والتذکیر ما بعد الموت، پند پاو چې پس ته مرګ راتونګي. ورد انکار من الرسالت، او رد انکار د دې د رسالت نه. المنکرین لیس معهم دلیل عقلی ولا نقلی. د منکرین په سره هیڅ دلیل نشته، نه نقلی او نه عقلی، بل هم فی التقلید الباطل. دی په باطل تقلید کې چې بس مشران مفدی منتدی اغا که غلط ادام دی منی بس نو. وما اموالکم ندی مال استاسو ولا اولادکم نہ اولاد استاسو باللتی تقربکم عندنا زلفا، پاغه طریقہ پاغه خصلت چې نزدیکی تاسو لرا پنځ زما باندې پنځ دی کولو سره پدې نه نزدیکیږي. الا سمن خطا دا لكن من آمنا